لوی دا علم غرنا دریابنا دی زار حقانی شیخان زار حقانی شیخان دورہ تحقیق المسائل دلویو مفتی کرام السخات تاسو ته وړاندې کیږي. زار حقانی شیخان زار الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. معزز علماء کرام طلباء عظام مدی دورہ تحقیق المسائل ننانیت سورلسم عنوان دی باغ فدق حقیقت. باغ فدق دایائی چتا مالی فی و مالی غنیمت چتی آئی. باغ فدق حوالے سرا دیمو روافظ و سرا اختلاف صدا دی روافظ کم اعتراضات تی دی اغ جوابات دی انبیاء علیہم السلام میراث وبلدا خبرت حضرت سیدہ فاطمہ الزہراء رضی اللہ تعالی عنہا اغاد مرگ وقت پوری ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خفاوہ وغیرہ دشن دیر شے عنوانات تپاغوانی میں انشاءاللہ تاسو مخطا نن درس کی تفصیلی خبر کی. عام طور باندے روافظ دا خبر کی حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ودر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نا باغ فدق غصب کرو و دائی سب باغ فدق داد فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حق و ناغیر حق غصب کرو دے دی وجہ العیاد باللہ خلیفہ اول بدا ظالم شو و ظالم قسم اغا خلیفہ نشی کی دل. بنیادی پس منظر و نقطہ اختلاف آدھار روافظ سے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فاطمہ رضی اللہ عنہ نا باغ فدق دائے غصب کرے ہو دیاغی حق ہو نبی علیہ السلام میراث کے وقت رسیدلے ہو ابو بکر رضی اللہ عنہ ویر نکڑو دی وجہ آغا ظالم شو ظالم کس خلیفہ نشی کی دل. عام طور باندے روافظ دغی خبری تا دیر حوالیر کئی سابقہ درسنو کم تاسولی دو خصوصاً حدیث قرفاس روافظ دا پروپیگنڈا دیر کئی سو عمر رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام کلم دوات اوخ دو نبی علیہ السلام مرض الموت و دجمن اخیری ایام خاص وصیت و تحریری نکلو عمر رضی اللہ عنہ ویر نکلو آقا حقیقت تاسو مخی طرح و سارا دی دلائل و سارا دی عبارات و صدا خلق پروپیگنڈا کئی قرآن کے تحریف کئی پا قرآنم دروخ تڑی پا پیغمبرم دروخ تڑی پا اللہم دروخ تڑی نو عام صحابہ کرام باندې دروغ تړل د دغه خلکو دھرم کې دین کې دا څه نبی خبره نه ده. همدغه رنګ نن ولکم درس ته د تاسو مخې ته پورا حقیقت راشي چې آیا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ واقعتاً فاطمہ رضی اللہ عنہ نا باغ فدق غصب کړو آیا واقعتاً دا باغ فاطمہ رضی اللہ عنہ حق دشل دیر شے خبری ترتیبوار انشاءاللہ تاسو مخی تبراشی ہری وی باندی تسلی بخش
تفصیلی خبره به ان شاء الله کو ټولنا اولنۍ خبره د باغ فدق څه شی ده د حقیقت د تعارف د پہچان دا چیتا کې او چیتا کې نو باغ فدق دا په حجاب کې په یثرب کې یو زیاده مدینه منوره نه تقریبا 78-80 کیلومتر فاصله باندې دا د یهودو کلیو یهودین آبادو پکې دغه چشمه وی او بوانه وی باغونه پکې نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو نور علاقے فتح کړي یهود ته کفار ته شکست ملاو شو نو د فدق کوم یهودین دو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دا درخواست وکړو چې په موږ حمله مکوا موسره جنگ مکوا موږ جنگ نشو کول بس د کوم باغ فدق دا کوم علاقہ دا متاتپری بس دارا نوالا مو معاف کوم ته سم آیا پدې باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه خلکو سره راضي شو پدې طریقې باغ فدق دا مسلمانانو قبضه تراوه دغه باغ فدق مسلمانانو ته ملاو شو د تویل کیږي مال فی د مال فی څه تویل کیږي او مال غنیمت څه تویل کیږي پدم ځان کوي پدا یو څو اصطلاحات څه ځان کوي کنه باقي کوم بحث را روان د بیا خبرې به موسی مچ کې رچی مال غنیمت هغه مال تویل کیږي تو مسلمانان کفار سره جهاد کی کفار ته شکست ملاو شي هغه کوم مال مجاهدین ته ملاو شي هغه ته مال غنیمت ویل کیږي او کوم کا مال کفار سره جنگ کولونه بغیر مسلمانانو ته ملاو شي لکه باغ فدق دغه خو جنگ ونشو هغه مسلمانانو ته پریخلو د سیمال ته ویل کیږي مال فی په د باندې پوښوي کنه جنگ په ذریعہ سره ملاو شي مال غنیمت بغیر جنگ نه کفار او مال مسلمانانو ته ملاو شي هغه مال فی دغه تعریف صرف د مال فی مونکو یو په لسان العرب کې عام دا تعریف تا ام دغه فرق روافضم کوي هغه می چې مسلمانانو ته کوم مال کفار طرف نه بغیر جنگ نه ملاو شي هغه مال فیدا جنگ په ذریعے سره ملاو شي مال غنیمت مال غنیمت اور مال فی میں یہی فرق فرق شیعہ علماء نے بھی کیا ہے چنانچہ صاحب کنز العرفان اور البرہان فی تفسیر القرآن والے نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے جو مال کفار سے جنگ کیے بغیر حاصل ہو وہ مال فی ہے اور جو جنگ سے حاصل ہو وہ غنیمت ہے یہی ہمارا مذہب ہے دا خبر روافضم کی و داموم کو تفسیر کنز العرفان صفحہ 84 باندې دا روایت بتا سوته ملوي دا خبره گویا اتفاقی ده د مال فی او مال غنیمت دغه خبره اتفاقی ده روافضم یای موم یای ته باغ فدق دا مال فی دا مال غنیمت نه ده مال فی باندې پورې سړي کان روافضم یې چې دا مال فی دا موم یې چې دا مال فی دا مال غنیمت نه ده په د باندې اتفاقی رائے ده اوس راشو بلې خبرې ده دغه مال فی باغ فدق په د باندې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام قبضه دا متولیان و کمالکان و یو بھی یو کس دی یو شی متولی بھی یو شید یو کس دی یو مال مالک اوس دی مسجد یو مشر دا انتظامیه ولا هغه خو دی مسجد مالک نه دا دی مسجد متولی دا دی مسجد چندا دی مسجد انتظامی امور په بخرج کوي دی یو ملک وزیر مال دا وزیر خزانه دا هغه کوم وزیر وی دی خزانه مالک نه وی هغه وزیر دی هغه خزانه متولی وی نو هغه ضرورت مطابق پر آیا باندې هغه مال تقسیمي اوس دا رنګ د مال فی باغ فدق سمال فی پتور باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ملاو شوی او پد باندې د نبی علیہ السلام قبضه مالکان دا کدا متولیان دا
तो दा मसला हल शवा दी रवाफिज और टोल इश्कालात जवाबात हल मुद आया तो बाग फदक मांदी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कब्जा दा मुतवलिया नवा तिशेवा मुतवली वो मालिक नो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वदा कुरान करीम में ली दी वज़ाहिरा खबर अल्लाह चदिकुम शी मुतवली वे आखो पर मिरास की न तकसीमेगी मिसाल के तौर पर दे मस्जिद यो मुतवली दा आम मरशो न तचे है दी मस्जिद पैसे में दिया को वारिसानों की तकसीमेगी सो कौन दा नहीं चला पैसे में दिया को वारिसानों की तकसीमेगी ज़का आखो सिर्फ मुतवली व मशर हो मस्जिद बदिया को वारिसानों मंच के न तकसीमेगी तो वारिसान नबाजी ना मस्जिद नु मंच के तकसीम कई कुरान करीम के अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाई मा अफा अल्लाहु अला रसूलिही मिन अहलिल कुरा फलिल्लाहि वलिर्रसूलि वलिदिल कुर्बा वलयतामा वल मसाकीन वबनिस सबील जो माल लौटाया अल्लाह ने अपने रसूल पर बस्तियों वालों से पस है अल्लाह के वास्ते रसूल के और क़राबत वालों के और यतीमों के और मुहताजों के और मुसाफिर के मा अफा अल्लाह कुम माल अल्लाह पाक फ़ई करो वापस करो अला रसूल इखपल रसूल था दिक्कल कलो वाला होना कुम कलो यहूदियन वाला कलो बागी फदक दिया तस्किरा दा पकी सो कुम माल अल्लाह पाक फ़ई करो नबी अलैहिस्सलाम तैवीर करो अब चाबी नबी अलैहिस्सलाम मालिक शो नाना कुरान यही अगर के ढेरों खल्क ईसादा संगे दे मस्जिद मुतवली मालिक नबी पाक माल के टोलो खल्क ईसाई फलाई स्टेक मसारिफ जिक्र करी फलिल्लाहि वलिर्रसूल मालिफई के लिए अल्लाह मीसादा दे पैगंबर मीसादा दे पैगंबर दे रिश्तेदारान मीसादा दे यतीमान मीसादा गरीबानान मीसादा दे मुसाफिर मीसादा टोलो पकी ईसादा दे अल्लाह पकी ईसादा अल्लाह का खुद माल से ज़रूरत नशता अकोल दुनिया दे अल्लाह दा जैसे कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला का निस्बत मतलब दादा सदा माल टोल दे अल्लाह दा दके तसर्रुफ का वलो इख्तियार अल्लाह नबी अलैहिस्सलाम तवीर को सदा माल तकसीमवा करा बद्दारो बांधी यतीमानान मिस्कीनानो व मुसाफिरो बांधी कुरान करीम दा बयान करी च नबी अलैहिस्सलाम दे दा माल मालिक नदा मुतवली दा फ़ायदा आयत मज़कूरा में मालिफ़ई के मसारिफ और हकदार बयान हुए हैं हकदार और मसारिफ कुल 6 हैं अल्लाह रसूल क़राबतदार यतीम मिस्कीन और मुसाफिर अल्लाह को मालिफ़ई की क्या ज़रूरत है पूरी कायनात अल्लाह ही की मिल्कियत है अल्लाह यहाँ पर अल्लाह ताला का नाम मुबारक जिक्र करने से इशारा इस तरफ है कि ये सारा माल दरअसल अल्लाह ताला का है उसकी तरफ से मुस्तहिकीन को दिया जाता है ये किसी और की तरफ से सदका और खैरात दादी बलचा तरफ न सदका न दा अल्लाह तरफ न दा दीदी वजी अल्लाह सुब्हानहु व तआला जिक्र वर्के होशो और बलदग आयत नदा खबरा वाज़िह हशवा सिद्दीन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फदक जागीर बांधे कब्जा मुतवलिया नवा मालिका नवा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे दग़ के मुतवली वो मालिक नौ लकदी मस्जिद यो मुतवली व मशर में इंतज़ामी उमूर संभाले कागा मर्शनो दी मस्जिद पे से उज़मा का दे वारिसान मंच की न तकसीमेगी बागी फदक दी नबी अलैहिस्सलाम मिल्कियत नौ नबी अलैहिस्सलाम दे दो मुतवली हो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फदक की आमदनी के मुतवली थे जैसा कि किसी हुकूमत में वज़ीर ख़जाना होता है तो वो ख़जाना का मालिक नहीं होता बल्कि मुतवली होता है इसी तरह फदक का मालिक हकीकी अल्लाह ताला है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस माल की तकसीम के लिए मुतवलियाना तसर्रुफ अल्लाह ताला की तरफ से मिला था अगर कब्ज़ा मालिकाना होता दा खबर सियात सतई मुयायु रवाफिज उन तपोस को कचेरी तास यही बागी फदक बदबांदी दी नबी अलैहिस्सलाम कब्जा मालिकाना वा यानी नबी अलैहिस्सलाम मालिक जोड़ करे नबी को फदक आयत की सिर्फ दी नबी अलैहिस्सलाम जिक्र नशता कराबतदारन दी पकी
مسکینانم پکشتا مسافرم پکشتا بے آغا کسانیم دے مالکان بھی آیت کے سوئی ذکر کری رسول قرابتدار یتیمان مسکینان مسافر بدا ټول بدی باغی فدق مالکان داور لپکو میں خوشحالی سر ہوگا سے کم دلیل باندې دی نور استثناء ورنکای او کته څنا دا نور څوک دی دا مالکانی ندی مې د شدی نبی علیہ السلام مالک نه دا ملکیت کو الله پاک ورته آیت کې نه ذکر کړي او کته چې په باغ فدق کې د نبی علیہ السلام میراث به جاری کیږي به بدای نور څلورم په کې میراث جاری کیږي لکه قران کې خو دې دوم ذکر را اللہ پاکی دوتا میں ہی سائر کری یتیمان مسکینان مسافر قرابتدار سرنگی باغ فدق کی دغا نور کم څلور مصارف تی قرابتدار یتیم مسافر او غریب دی دو ملکیت نشتا دشن دی نبی علیہ السلام و ملکیت پاکی نشتا سرنگی سے دی دغو څلورو میراث په باغ فدق کې نه جاری کیږي دغه آیت تی وجنا ام دغه رنگی دی نبی علیہ السلام میراث هم پکې نه جاری کیږي ام دغه آیت تی وجنا نو دا مال دی نبی علیہ السلام ملکیت نه دا خبره غلطه ده فاطمه رضی الله تعالی عنها تا ابو بکر رضی الله عنه باغ فدق میراث کې نه دی ورکړي ادي نبی علیہ السلام میراث نه دا نو میراث غوښتل او مطالبه کول دا غلطه ده بلا خبر خلفاء اربعہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت عمر حضرت عثمان حضرت علی رضی اللہ عنہ بلکہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ دو باغ فدق کی اغا ترتیب جاری کرے ہو نبی علیہ السلام نے بعد دو پکی اغا ترتیب جاری کرے ہو تو تم نبی علیہ السلام خپل ژوندانه کی جاری کرے ہو نبی علیہ السلام بدی باغ فدق آمدنینا خرچارا خستا پلو رشتہ دارانو تبی ورکوالا ادغا آیت مطابق مسکینانو تبی ورکوالا یتیمانانو تبی ورکوالا مسافر تبی ورکوالا ادغا آیت مطابق سکل نبی علیہ السلام لاړو هم دغه ترتیب ابو بکر رضی اللہ عنہ جاری کړو نبی علیہ السلام کور خلق اهل بیت دی هغو ضروریات به هم دغه نه پوره کول باغ فدق نه نور کوم حضرات ذکر پایت کې شوه هغه تبی خرچا ورکوالا ام دغه ترتیب عمر رضی اللہ عنہ عثمان علی رضی اللہ عنہ حسن رضی اللہ عنہ اگو حضراتوں پکې ام دغه ترتیب جاری کړو دا کوم خبره ما وکړه دا مو صرف خپل کتاب نه ذکر کوم په د باندې یو څو شواهد ز تاسو ته د روافض کتابونو نه پیش کوم څه بالکل مسله صاف او شفاف شي بالکل هغه ګرد او غبار ورنه ختم شي یعنی مور روافض کتابونو نه خبره ثابتو څه بيد دغه څلورو یارانو د نبی علیہ السلام ترتیب باغ فدق کی جاری کړي نو د بعد والا خلکو ته څه حق ته څه اعتراض کوي ابو بکر رضی اللہ عنہ فاطمہ رضی اللہ عنہ تعبیر نکو بدا اعتراض علی رضی اللہ عنہ کا اغام دے ابو بکر ترتیب چلی کرے حسن رضی اللہ عنہ بدا اعتراض کا اغام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ترتیب مطابق اہل بیت وغیرہ باندې بخرج کولو اولا نہیں حوالے تا گورے درۃ النجفیہ د کتاب کی لکلی وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأخذ غلتها فيدفع إليهم منها ما يكفين ثم فعلت الخلفاء بعده كذلك إلى أن ولي معاوية نبي عليه الصلاة والسلام دو فدقنا غلاء خستا و أهل بيت تبي دورة مركوالة تدي أقول ضرورت پارب کافی شوا ام دغه ترتیب نبی علیہ السلام نه بعد خلفای راشدین هم جاری کړي اغوم د شندې کول تر دوره پورې چې معاویه رضی الله تعالی عنہ حاکم جوړ روافض هم دای معاویه رضی الله عنہ پورې ني حسن رضی الله تعالی عنہ دور خلافت پورې هغه ترتیب پکې چلی دی هم نبی علیہ السلام چلی کړي نو لہذا اشکال پاتې نشو دوه محواله ګوري دا درۃ النجفیہ صفحه 371 باندې دا حوالہ موجوده ام دغه رنګ ابن الحدید شرح نهج البلاغه جلدو صفحه 296 باندې موجوده ده حواله دوه حواله ګورئ
علامہ علی نقی دلی کلی ابو بکر غلہ و سود آرا گرفتہ بقدر کفایت بأہل بیت داد و خلفاء بعدہ برآ اسلوب رفتار نمودن تا زمان معاویہ کے ثلث آرا بعد از امام حسن بمروان داد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بودی فدق غلا اہل بیتو تا دیاغو ضرورت بقدر ورکولا بیدنا بعد نور خلفاء ابو بکر علی حضرت عمر رضی اللہ عنہ عثمان علی رضی اللہ عنہ حسن رضی اللہ عنہ دو حضرات ان کے بعد خلفاء نے یہی طریقہ جاری رکھا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے زمانہ تک یہ طریقہ رہا پھر امام حسن رضی اللہ عنہ کے بعد مروان نے 1/3 خود لے لیا اس دجے کی گورے حسن رضی اللہ عنہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری روافظ یہ جو کتاب حوالہ دا حاشیہ نمبر 13 فیض الاسلام شرح نہج البلاغہ مؤلف علی نقی جلد 5 صفحہ 96 باندیدہ روایت موجود ہے یعنی نبی علیہ السلام کم ترتیب پلش مندانہ کی جری کرے مغا ترتیب ابو بکر عمر عثمان علی حسن معاویہ رضی اللہ عنہم ورضو عنہ دبو حضراتم جری کرے نو پا ابو بکر رضی اللہ عنہ صرف اعتراض بھی لکھے کپا اگر اعتراض کہے چب باغی فدہ کے ٹول پا ٹول فاطمہ رضی اللہ عنہ تبیر نکلو بے پا علی رضی اللہ عنہ حسن رضی اللہ عنہ اعتراض ہو کئی چاہم ٹول پا ٹول فاطمہ رضی اللہ عنہ تبیر کرے پیغمبر علیہ السلام و ابو بکر رضی اللہ عنہ اتباع مطابق بقدر ضرورت اہل بیت و تحویر کولو نور پا نور مصارف کو خرچ کولو دو دو روایاتونا یہ چو خبری معلوم شوی نمبر 1 فدق مالی فیدہ مالی غنیمت ندا وقتی ما تاسو ارزو کرو کنا مالی فید بغیر جنگ کفار و مال مسلمانانو تب ملاوش مالی غنیمت جنگ بذریعے سرا دویمہ خبرہ فتق باندی دی نبی علیہ السلام قبضہ دا متولیان و مالکان نو نبی علیہ السلامی متولی ہو مالک نو نبی علیہ السلام درین دا خبر امر مشوا کہ جس طریقے پر فدق کی آمدنی میں نبی علیہ السلام تصرف فرماتے تھے بالکل اسی طرح نبی علیہ السلام کے خلفاء اربعہ بھی تصرف کرتے رہے نمبر 4 لہٰذا جب خلفاء اربعہ نبی علیہ السلام کے طریقے پر فدق کی آمدنی میں تصرف کرتے تھے تو یہ اعتراض بیجا فضول ہے کہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کو فدق نہیں دیا اگر تم خلفاء ثلاثہ کو فدق کے بارے میں مجرم قرار دیتے ہو تو علی رضی اللہ عنہ کو اس جرم سے بری قرار دینے کی کوئی صورت نظر نہیں آتی کیونکہ انہوں نے بھی فدق میں وہی طریقہ اختیار کیا تھا جو خلفاء ثلاثہ نے اختیار کیا تھا جیسے کہ رافیزی سرمایہ وار خبر شریعہ اگر تماوی چلو بقول شما حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اغزیتے اکڑو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے باغ فدق ویر نکو میں چے علی رضی اللہ عنہ دور خلافت راہو اگر ویلے ویر نکو اگر خم دے فاطمہ رضی اللہ عنہ بچے ہو تاویر نکو سنے تاسو دے مور حق تا سابقہ خلافہ و غصب کرے ہو میں اگر ویلے ویر نکو حسن رضی اللہ عنہ ویلی وانا خستو صدای ما دی مور حق تا اگر خون دی ابو بکر رضی اللہ عنہ اتباع مطابق پتے تصرف ہو اگر رافیزی مات ہوئی ویسل وجہ دادا وی دی اہل بیت و شان دا ندا سو یو بار ورنہ چوک یو شیخ غصب کی او دو یو ورنہ دوبارہ واپس واقعی خبری ہو رسی دی دا اگر جواب ہو چونکہ اہل بیتو نا باغی فدق غصب شوے ہو دی وجی دو دوبارہ وانا خسو دائی دو دی شان مناسب ندا میں خواہ میرے تاسو خدام یہ علی رضی اللہ عنہ نا ابو بکر رضی اللہ عنہ خلافت غصب کرے ہو بے خلافتی میں لیوا خستو فکار دی علی رضی اللہ عنہ خلافتم نا خستے دزے کہ خدا کا ہم فرضی شرافت پر ذکر کئے
هغه ته الله پاک یو شرافت اعزاز فضائل مناقب ورکړي د درویغو فضائل جوړولو ضرورت نشته مې به دغه شرافت د ځکه څه شو خلافت ویم بقول شما غصب کړي ولی واپس واخستو ام دغه خلافت لپاره معاویه رضی الله تعالی عنہ سره جنگ لیکو هغه دغه فزرګونو مسلمانانو وینه تلشوا بس به غلې شو جواب ورسره نو دا سه د کوسلی ویډه کوسلی پیژنې کړي الیاس ګمر سے بیا واقعیا کوي یو سړی په غلطه باندې وی خو بیم کوشش کوي چې تا خاموش کی جواب ورسره وی نبی واقعا کوي یو ټنګي والا مامات لو چې تا مور کې ته ویدو ټنګای تا والا رستونه موټر راغلو ټنګای ویل موټر والا رکوشو غوسای ورته وکړه خدای دې غر کوي چې دا ټنګاره تا وای خو کم از کم د یو 2 فوټه لاس ور وباسه کنه دې سي اشاره کوا چې ټنګاره تا وی هغه ټنګي والا ماما ورته وی ټیکسي والا ته موټر والا ته خدای دې غر کا د 2 فوټه لاس دې تخکاری او د 3 غزا بانس دې تنخکاری صدارت وی ودته ګوره کنه اوس په غلطي مو خو بیم دې بل دې خاموشه کولو کوشش چلو دته د کوسلای ویل کی یو بل کا سرست نه ورپسې روانو هغه ورته ماما ټنګي والا ماما وی د 2 فوټه لاس وی دې پارات خبردار 3 غزا بان سره توی ځان بچکا نه دته دلیل ویل شي نروافض اکثر د کوسلې پیش کوي څو ور سره وینا اړې اوس دا ځان نه یو خبره کوي ته دی اهل بیت او شان دانا د څو پر نه شیخ حسد کی دو براغه به واغلی ورته به معاویه رضی الله عنه سره ویلي خلافت لپاره جنگ وکړو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نه پاتې شوی خلافت دو برای ویلي واخستو بهر حال دغه پر خدا خبره مو درته عرض کړه اولانې شی باغ فدق پد باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام قبضہ متولیانه و متولی کو مالک نو نو چې کوم شی یو کس متولی وي اسړې مرشي مثلا د مسجد متولی دا مرشو دا مسجد خو د هغه وارثانو کې بنه تقسیمیږي هغه صرف مشر او خدمت کولو انتظامی امور سنبالول نبی علیہ السلام دې متولی و مالک نو بل خبره مدته دا ارسله دی روافض کتابونو نه مدته شواهد پیش کړو څو خلفای راشدین خلفای اربعه او بشمول حسن رضی الله عنه معاویه رضی الله عنه هغه حضراتو باغ فدق آمدنی کې مغ ترتیب باندې تصرف کولو حکم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کړي لہذا اشکال پاتې شو بل خبره د روافض حکمیه دغه درس دوی منوان تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تا فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ لارا دی باغ فدق مطالبہ ورنہ وکړه صدا مال پلار ملکیت کو دام میراث کی ماته ملاو شوه ماته رسی ماته دغه باغ فدق راکا وی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ورته ویر نکړو دی وجه العیاذ بالله غاصب شو غاصب سړی ظالم خلیفہ نشی کیدل و دی وجه حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ وی ټول عمر ورنه خفاوه مرګ وخت پوری وی خبرې ور سره ونه کړی دنیا نام دې سلاله دا روافض اعتراض کوي د اعتراض حقیقت هم ګوري او د تفصیلی جوابات دام ګوري جواب نمبر 1 یو جواب نه دا ډیر شی جوابات چې کوم جواب پزړه باندې خراغ نو د آسانو کړی د مغاز دا کوي یہ بات غلط ہے کہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فیصلے پر ناراض ہو کر چلی گئی دا خبر ہم غلط ہے شروع نہ مداڈو منونا تو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر فیصلے بانے خفاوا بلکہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر نبی علیہ السلام علیہ حدیث مبارک ورتوا ورولو ان العلماء ورثۃ الانبیاء نبی علیہ السلام فرمائی علماء دی انبیاء وارثان دی ان الانبیاء لم يورثوا دینارا ولا درہما
انبیاء څوک د دینار او د درهم وارثان نه جوړي ولکن ورثوا العلم لیکن د علم وارثان جوړي فمن اخذ منه اخذ بحظ وافر شاغ علم نڅنه چې حساب واخستا هغه ډیر غټه حصہ حاصل کړ. دا روایت کمال خبره ده د مو کتابونو کې مشته د روافضو کتابونو کې مشته د اقوال اصول حدیث کتابونه او څوره د احادیث کتابونه دي هغه کې دا روایت عام ملوي چې د انبیاو میراث مال دولت درهم دنانی دنیاوی شیونه نوي د انبیاو میراث علم ده. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته دا وایي چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام بلکې د انبیاو کوم مال او متاع سامانی اتو وقف وی د انبیاو میراث علم ده. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ هغه سے دا روایت واورید خوشاله شو واپس لاړه خبره د زی پرې را به دا نورې پروپاګاندا روافض کوي لکه تیر پیر درس کې د حدیث کې ارفاس کې مده تدیدو اكو شرارتونه دوکې فراډونه مې د ذکر کړیو د درس کې به دغه دا شان ګوري. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ورته دا روایت واورو ما تا فرض کو دا حدیث د مو کتابونو کې دا د روافضو کتابونو کې د انبیاء میراث دنیوي شؤون نبی څنشتہ نو باغ فدق مطالبه غلطه شو. د انبیاء میراث هغه علم دا علم هغه په دې فیصله باندې خوشاله شو لاړه. اوس دا روایت د روافضو کتابونو کې به ګوري. تو یہ بات خود شیعہ علماء نے بھی اپنی کتابوں میں لکھی ہے. چنانچہ علامہ ابن میثم البحرانی نے شرح نہج البلاغہ میں حدیث نقل کیا ہے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یأخذ من فدق قوتکم ویقسم الباقی ویحمل منه فی سبیل اللہ ولک علی اللہ ان اصنع بها كما كان يصنع فرضیت بذلك وأخذت العهد عليه به وكان يأخذ غلتها فيدفع إليهم منها ما يكفيهم ثم فعلت الخلفاء بعده كذلك إلى أن ولي معاوية مخ فرضی عبارت کے دا روایت تیر شو ترجمه ته به مغرب. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کله فاطمه رضی اللہ عنہ لاړه ابو بکر رضی اللہ عنہ ورته څوبي به د دوه خبره شوی ا روایت د شیعو کتاب نه ګوري. شرح نهج البلاغه دی ایران چاپ کا علامہ ابن میثم بحرانی والا صفحہ 54 باندې ترجمہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا سے عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فدق کی آمدنی میں سے تمہارا اہل بیت کا خرچ الگ کرتے تھے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بدی فدق نا د تاسو اهل بیت خرچا دا به بلا کولا او کوم ابو پاتشوا او په مسکینانو باندې تقسیم ولا او پتہ کی بھی جہاد دی پارس ورلی عمر کول یا خسری بھی اور اللہ کی رضامندی کے لیے آپ کا مجھ پر حق ہے. ابو بکر رضی اللہ عنہ تداوی صلی اللہ دی پارے تا پما باندی حق تا کہ فدق کے بارے میں وہی کارروائی کروں جو کارروائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے ہیں. فدق بارے کے بجا اغا عمل کو